بسم الله الرحمن الرحیم. متوجه اوسئ نن مونږ تاسو په CCNA آوټلاین کې په یو ټاپک خبره کوو په پورت فاست ټاپک باندې. کوم ټاپک وایو؟ پورت فاست. ها لکه څنګه چې د نوم څخه معلومه ده پورت فاست. ګورئ وینئ پورت او بل څه شی فاست. دا پورت فاست که چیرې د نوم ته وګورو یعنی د یو پورت تیزول، یو پورت فاست کول، دا چی شی ده؟ پورت فاست چې ده دا د یو فیچر ده. ها په خپله جدا کم پروتوکول نه دی، د STP پروتوکول یو فیچر ده. د چا فیچر ده؟ د STP پروتوکول. STP سپلنګ ټری پروتوکول موږ تاسو ویلي وو. ها پورت فاست از ان STP فیچر. دا د STP یو فیچر ده، یو خاصیت ده. دا سره رقم تکار کې اول زه تاسو په دې قضیه پوه ګورئ مونږ تاسو ویلي ول چې کله مونږ یو سویچ راواخلو که نه او دې سویچ سره مونږ دلته یو کمپیوټر کنیکټوو. څه شی ورسره کنیکټوو؟ کمپیوټر. ښه دا مو راواخیسته. نو دا پورټ لاین چې راواخلمه دا دلته ولګومه. دا ډایرکټ کنیکټېږي که لږ وخت اخلي، وخت اخلي تقریبا 50 ثانیې پوشا وخت اخلي. ځکه چې دا مثلا ما تاسو ته ویلي ول چې دا اول په څه شي ته راځي؟ لسننګ سټیټ ته راځي که نه، لسننګ سټیج وي، بیا ورپسې لرننګ وي، بیا فارورډنګ ته راځي. نو تقریبا 50 ثانیې وخت به دا موږ نه واخلي. نو مونږ که چیرې پورت فاست فیچر هغه خلاصه یې درته وایم، بیا راځو سلایډ ته تفصیلي پکې غږیږو. که چیرې مونږ دغه پورټ باندې مثلا مونږ سره دا پورټ د پورت فاست انټرنټ 01 دې پورټ کې مونږ پورت فاست فیچر څه وکړو؟ دا انیبل کړو یا دا فعاله کړو پکې. نو بیا به دی هغه ته انتظار نه باسي چې تر څو هغه اوسي څه ورته وایي STP خپل کار خلاص کړي. نو دی به ډایرکټ دغه دوه سټیجونه چې دي لسننګ او لرننګ دا به سکپ کوي چې څنګه یې کنیکټ کړي مستقیم به دی څه کېږي؟ فارورډنګ سټیټ ته راځي. ښه مستقیما فارورډنګ سټیټ ته راځي. نو دا د پورت فاست فیچر دا خاصیت ده هغه عمومي. اوس ګورئ د دې په اړه دغه سلایډ موږ دلته جوړ کړی ده. ګورئ پورت فاست یا سپلنګ ټری پروتوکول کې دی. واټ از پورت فاست؟ Port fast is a Cisco spanning tree protocol feature that immediately transitions a port into the forwarding state. Port fast is Cisco spanning tree protocol کې داسې یو فیچر ده چې immediately دفعتاً مستقیما او یو پورت کم حالت ته راولي forwarding state ته راولي bypassing the usual listening and learning state. دا د listening او learning stateونه چې دي دا bypass کوي. It is typically used on access ports connected to end devices such as computers, printers and servers to speed up the network connection process. او په عموم کې ګوره دا یاد وساتئ چې دغه پورت فاست فیچر چې دا په اکسس پورټونو کې انیبل کوي. موږ سره دوه ډوله پورټونه هم درلودل، ډاینامیک وبخښئ ډېر زیات ډاینامیک نه، ټرنک او اکسس که نه. نو دا به تاسې په کم یو پورټونو کې انیبل کوئ پورت فاست فیچر؟ په اکسس پورټونو کې. ټرنک پورټونو کې دا مه انیبل کوئ چې ستونزې او مشکلات راولاړوي. ښه نو دا به یوازې تاسو په اکسس پورټونو کې وکړئ چې ستاسو د نیټورک کنیکټیویټي کارونه څه وشي؟ تیز شي. Why use port fast؟ ولې موږ پورت فاست فیچر څه وکړو؟ استعمالو. ریډیوس کنیکشن ډیلیز، د کنیکشنونو جوړولو منځ کې چې کوم ډیلی یا تاخیر راځي ځنډ واقع کېږي هغه کموي. When a device is connected, it can communicate instantly without waiting for STP to complete. که چیرې موږ تاسې پورت فاست فیچر انیبل کړو نو هغه ډیوایس به دې ته انتظار نه باسي چې یوارې STP خپل کار ټول خلاص کړي او بیا دا کنیکشن جوړ کړي. بل چې دا پریونټ دی HCP ټایم آوټ. اوس موږ سره د HCP سرور لګېدلی ده. کله چې موږ یو سویچ راوټر وبخښئ یو کمپیوټر راواخله سویچ ته مې کنیکټ کړه، دې سره DHCP سرور مو DHCP سرور چې دته یو IP ورکوي نو په دغه وخت کې کېدی شي هغه پورټ لا ټولو صاف سوی نه وي که نه. نو DHCP ټایم آوټ مشکل جوړیږي. خو که چیرې موږ پورت فاست انیبل کړو نو د هغه ټایم آوټ څه کېږي؟ مخنیوی کوي. ښه بل امپروو یوزر ایکسپیرینس. د یوزر استعمال یوزر به ډېر راحت او ډېر خوشحاله وي ځکه اینډ یوزر ډیوایسز کنیکټډ ټو د نیټورک فاسټر. یو څو کمپیوټر وصلوي، پرنټر وصلوي، ډېر زر زر به وصلېږي. نو پورت فاست دغه فایدې لري. ښه اوس پورت فاست څنګه کنفیګر کولی شو؟ د پورت فاست کنفیګریشن په خاطر باندې به تاسې ډېر اسانه کار وکړئ. سپلنګ ټری او پورت فاست یوازې دا کلمه به ولیکئ. ښه اوس ګورئ
مونږ او تاسې راځو چیرته یو عملاً پاکټ ریسر به راخلاص کړو. وګورئ ښه زه راخلم دلته یو سویچ 2960 سیریز والا یو سویچ مې راواخیسته دلته مې کنیکټ. اوس په دې کې زه راخلم یو کمپیوټر راخلم. چې شی راخلم؟ کمپیوټر. ښه کله مو چې کمپیوټر راواخیسته اوس په دې کې دا دلته لګوم. وګوره ښه ورته وګورئ د فاسټ ایترنټ 01 سره مې کنیکټ. دا اوس کنیکټېږي زر نه هماغه 50 ثانیې وخت به اخلي بیا به دا یې څه کېږي اپ کېږي. به وینې دې ته به انتظار باسو. ښه اوس ګوره دا مو راواخیسته دلته مو کنیکټ کړه دومره وخت به لګېږي دا به موږ انتظار باسو چې تر څو پورې دا څه وسي دا اس ټي پي پروسس خلاص شي تصمیم ونیسي چې دا زه بلاک کړم او که اوس لرنینګ کوي بیا لرنینګ نه وروسته اول لیسنینګ کوي لیسنینګ نه وروسته لرنینګ کوي بیا اوس ګوره اپ سو که نه سو اپ دا 01 کیو. زه وایم چې دغه 01 پورټ باندې څه وکړم پورټ فسټ انیبل کړم. ښه نو راځو موږ او تاسې د سویچ سی ال آی موډ صحیح ده کمانډ لاین انټرفیس ته راغلو. بلې نه دا خو اس ټي پي پروتوکول دی. اس ټي پي یوازې په سویچونو کې وي اس ټي پي خو په راوټرونو کې وي نه. ښه اوس ګوره انیبل موږ او تاسې راځو ورته لیکو چې څه شی کنفیګر ټرمینل او انټرفیس فاسټ ایترنټ 0/1 او سپننګ ټری او ورته لیکو چې پورټ فسټ بس انټر. دا پورټ فسټ شو. ګوره وایي پورټ فسټ هز بین کنفیګرډ آن فاسټ ایترنټ 01 پورټ فسټ په 01 باندې کنفیګر شو but will only have effect when interface is on non-trunking mode. په هغه وخت کې به بیا دا کار کوي چې دا ټرنک نه یو ټایم صحیح ده. اوس ګورئ دغه کیبل دا زه راخلم دلته هغه سره لګو 010 سره ګوره دلته وخت اخلي که نه چې تر څو دا اپ کېږي. دا زه بیرته راخلم ورته یم نه چېرته یې ولګوه 01 ډایرکټ کنیکټېږي که نه کنیکټېږي مستقیما هغه سټیډونو ته د وخت نه نیسي. ښه اوس یوه موضوع بلې ته متوجه اوسېږي. بله موضوع موږ سره څه شی ده؟ بله موضوع دا ده چې موږ او تاسې راځو بلې دغه سپینګ ټری پروتوکول خو د دې لپاره و چې دوه درې سویچونه یو له بل سره کنیکټ شي د په هغه کې یو روټ سویچ انتخابېږي. که چېرته په یو سویچ کې مثال عین شان همدغسې سیچویشن راشي او دغه سویچ کې دغه شی انیبل کړو نو په دې کې بیا روټ سویچ انتخابېږي او که نه او ډیټا څنګه ځي بیا خو لوپ جوړېږي که نه دا مه کوئ. موږ دا اوس بار بار چې تاسو ته وایي چې ټرنک پورټونه یعنې هغه سویچ ټو سویچ کنیکټیویټي چې وي دا په هغو کې مه انیبل کوئ. موږ درته ویلې پورټ فسټ به تاسې په هغو ځایونو کې انیبل کوي چې کومو ځایونو کې څه شی وي اینډ ډیوایسز کنیکټ وي کمپیوټر کنیکټ وي پرنټر کنیکټ وي د یوزر شیان کنیکټ وي. ښه دا مو که هلته انیبل کړه ټول آن کېږي هغه سچویشن مو تاسو ته بیان کړی چې راوټینګ لوپ واقع کېږي. ښه نو ځکه همغه کار کېږي. اوس ګورئ دلته دغه سلایډ کې موږ راخیستي ګوره نوټ وایي پورټ فسټ شوډ اونلی بي انیبلډ آن ایکسس پورټس ناٹ ټرنک پورټس ټو پریونټ لوپس چې لوپس مخنیوی وکړو. ښه او ویریفای که چېرې فقط د اینډ یوزر دپاره دا ده. اوس ګورئ بله خبر که چېرې دا ګورئ چې آیا دا انیبل شوی که نه نو شو سپارنټري انټرفیس ګیګا ایترنټ یا اریم انټرفیس چې ته ګورئ ورته ولیکه چې دغه پورټ فسټ یې وښیه تا ته ښکارېږي چې دا انیبل شوی ده او که نه ده انیبل شوی نو انیبل شوی. اوس یو خو داسې شو چې موږ یې په یو پورټ انیبل کوو یو داسې سویچ ته زه پوهېږم چې دې سویچ ته زه سویچ ته کنیکټیویټي هم نه ورکوم. زه وایم چې دغه ټول پورټونو په عموم کې ټولو کې دا هغه زه څه وکړم پورټ فسټ انیبل کړم په یو ځل. ښه په ټول سپننګ ټري کې نو دا څنګه کولی شو چې موږ په یو ځل کې دغه سپننګ ټري انیبل کړو؟ ډېر اسانه. دې په خاطر به سپننګ ټري پورټ فسټ ډیفالټ دا کمانډ وچلوئ. ښه دا په یو ځای کېږي. اوس ګوره ما درته ویلې دا له دې نه راباسم دلته یې لګومه 14 کې بیا وخت نیسي بل یو کې لګوي بیا ځکه بغیر له 01 نه نور ټول پورټونه چې دي هغه څه شی دي هغه اس ټي پي پورټونه دي. اوس موږ ورته وایو چې څه وکړه دا بند کړه. خیر لږ به موږ مجبور یو اوس انتظار وباسو. ګوره دومره وخت انتظار یوزر دپاره هغه اینډ یوزر ته استعمالوي هغه یې واقعیت سره حوصله نه لري ځکه نن سبا خلک چې دي څه کوي هر څه دفتن تیز سرعت او په ښه کیفیت سره دفتن حالت کې غواړي.
نو اوس موږ او تاسو څه کار کوو انتظار باسو دا اپس اوس زه وایم چې نه دغه ټول پورټونو کې زه څه وکړم دا اپ کړم نو ته به راشي چې شي ته ګلوبل کنفیګریشن موډ ته انټرفیس ته مه داخلېږه ښه کنفیګر ټرمینل یا کنفیګریشن موډ ته به راسو او دلته موږ او تاسې راځو ورته لیکو چې څه شی وکړه سپننګ ټري پورټفاسټ او ورته ولیکو چې ډیفالټ دا کمنډ به ولیکې ښه سپننګ ټري پورټفاسټ ډیفالټ انټر په ټولو پورټونو کې بس اوس دا انیبل شو اوس چې کله موږ او تاسې راځو دا وینو ښه آر یو کې چې کنیکټ دی نو هغه دې ته انتظار نه باسي چې پورټفاسټ چې شی ده او وبښي چې تر څو سپننګ ټري اپ سي نو دا موږ سره چې شی شو پورټفاسټ فیچر ده ښه او اوس دې موضوع ته مو فکر یې ګوره caution بیا هم وایو when using PORTFAST کله چې تاسو PORTFAST استعمالوئ do not enable on trunk ports پر ټرنک پورټونو کې بیا بار بار ویلل کیږي یعنی هغه پورټونه چې سویچ ټو سویچ کنیکټیویټي وي it can create network loops if a switch is connected نو که چیرې دا له سویچ سره کنیکټ کړي بیا څه کوي بیا لوپ واقع کیږي یو بله خبره موږ او تاسې د روټ بریج سلیکشن دپاره بي پي ډي او لیږله که نه لیږله په یاد مو وکنه بي پي ډي او به دوی د روټ بریج سلیکشن دپاره یو سویچ بل سویچ ته لیږوله که د لاس سیکیورټي په خاطر باندې چې پورټفاسټ فیچر ښه سیکیور شي او لوپ واقع نه شي نو یوز بي پي ډي او ګارډ وذ پورټفاسټ بي پي ډي او ګارډ له پورټفاسټ سره یو ځای چې شی هم استعمال کوي بي پي ډي ګارډ انیبل کوي نو دا څه کوي کله چې بي پي ډي او پاکټ راسي دی پوهیږي چې دا د سویچ نه راغلی ده که نه to protect against root switches enable BPDO guard spanning tree BPDO guard enable this will automatically disable the port if receives a bridge protocol data unit BPDO preventing accidental loop نو دلته چې څنګه د سویچ نه پاکټ ورته راځي اوس لکه ما په دغه ټول سویچ کې مې چې شی انیبل کړي دي PORTFAST انیبل کړی ده اوس که یو سویچ هم څوک کنیکټ کړي نو ما ټول نیټورک ډاون کېږي که نه لوپس جوړېږي پکې نو زه به څه وکړم سپننګ ټري بي پي ډي او ګارډ به انیبل کړو بي پي ډي او ګارډ انیبل کوي ښه دا مو چې انیبل کړه که چیرې سویچ څوک کنیکټ کړي نو هغه پورټ اتومات څه کېږي ډسیبل کېږي ښه اوس ګورئ تاسې به څنګه وکړئ رابسئ دلته سویچ ته او په سویچ کې به ولیکئ چې څه شی کنفیګر ټرمینل او سپننګ ټري بي پي ډي او ګارډ بي پي ډي یو دا به فکر کوم سپورټ ونه لري دا زوړ سویچ ده ښه نه لري ښه صحیح شو نو بي پي ډي او ګارډ سپورټ دی نه لري خو نوي سویچونو کې تاسې کولی شئ دا څه وکړئ انیبل کوئ ښه نو هغه مو چې انیبل کړو نو چې سویچ کنیکټ شو اتومات دی ځان بندوي بیا هغه پورټ ځان ډسیبل کوي نو دا موږ سره هغه ټاپک چې پورټفاسټ څه شی ده او څنګه کار کوي د څنګه کنفیګر کیږي د څه شي په خاطر استعمالیږي مشکل خو نه ده که نه انشاءالله صحیح شو